بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرانس داكون كو هيلا لرم تطول روح او جورسي او مخكناي لاس موچ دي لرم حالا اداري په حق لو په خدال زکړې وسي او په کورنۍ دندم په وش پر ډول پاتره سولوسي جرانس داكون کو نن راځو د ټولانيز مضمون بل واسطه موچ ده بیرانه جور لوی جرګي په حق را ده نو موخ ټول جرانس داكون کو په مخکني لاستونو کې مد بن غوند په حق لا تاسو معلومات در کوم یو ځای سره لاستونه اول واسطه چې د بن غونډه کې چې د المان په د المان د بن خار کې وا تر سره شوی و نو حالت زموږ استاد هم تلی ول چې د هغوی لوي پریکړه څخه چې دوی ټول په دې فیصله شو چې دا کار باید په افغانستان کې وشي نو همدا بیرانی لوی جرګه و چې باید په افغانستان کې په همغه وخت کې په همغه حکومت کې زموږ په افغانستان کې جوړ شي تر څو زموږ افغانستان بیا رغاونه ته آماده شي او بیرته د پرمختګ په لور لاړ شي نو ګرانو ځکه کور را به شو خپل واسطه مو چې د بیرانی لوی جرګې په حق لده له پخوا څخه د افغانستان د خلکو له مهمو لرغونو او لرغونو او تاریخي دودونو څخه یو هم همدا لویه جرګه وه یا جرګې نیول و چې زموږ خلک د پخوا څخه یې دود و دې منځ کې هغه خلک چې په کلي کې ژوند کوو یا په ښارونو کې هغوی ټولو به کله چې ستونزې لرلې د کلي یا د ښار مشران به یې یو بل سره ټولول او خپلې ستونزې به یې ویلې او هغه مشران چې د کلي یا د ښار مشران ول نو هغوی به په دې فیصله کېدل چې د هغوی ستونزې حل کړي نو همدارنګه زموږ په هېواد کې هم یو بیرانی لویه جرګه دایره شوه په همغه حکومت وخت کې ځکه چې زموږ هېواد د سقوط په لور روان و نو د همدې لپاره د نړیوال ملګرو ملتونه همدې ته یو ځای شو چې تر څو یو لویه جرګه بیرانی غوندې جوړه کړي او هلته د افغانستان د ستونزو څخه خبرې وکړي او حل یې کړي نو ګرانو زده کوونکو په دې بیرانی لویه جرګه کې چې زموږ په هېواد کې هم وه نو دا 1500 تنه زموږ د هېواد نه پکې تلی ول او هلته شرکت کړی و نو همدې همدا لویه جرګه په 1400 لمریز کال کې د غبرګولي په 1 نیټې کې تر 1 نیټې پورې وه چې همالته دایره شوه نو ګرانو زده کوونکو دا زموږ په هېواد کې د کابل پل تخنیک پوهنتون کې دایره شوه هلته راغله خلک پې ستونزې وویلې او خبرې پرې وکړې چې 1500 تن افغانان هلته تللي ول او د خپل ستونزې حلولې نو ګرانو زده کوونکو په دې بیرانی لویه جرګه کې څه پرېکړې وشوې او څه ګټې زموږ په هېواد ته راوستې نو موږ به تاسو سره یو ځای ولولو چې اولین کار د دوی دا و چې لنډمهاله اداره چې د افغانستان انتقالي او اسلامي دولت ته وه هلته وسپارل شوه نو ګرانو زده کوونکو په پخواني درسونو کې موږ ولوسته چې لنډمهاله اداره هم د بن د غونډو له پرېکړو څخه حسابېږي نو همدارنګه دا لنډمهاله اداره د افغانستان انتقالي اسلامي دولت ته وسپارل شوه تر څو ښه څارنه د ستونزو نه وکولی شي نو همدارنګه سربېره له دې ګرانو زده کوونکو ښاغلی حامد کرزی په اتلس میاشتو لپاره د افغانستان د لنډمهاله حکومت د رئیس په توګه وټاکل شو چې ګرانو زده کوونکو دا موږ په مخکني لوستونو کې هم ولوستو چې حامد کرزی زموږ د هېواد ولسمشر شو په همغه وخت کې د دې لپاره چې زموږ حکومت په سر یو ولسمشر وسي او داسې یو نفر وسي چې وشي کولای زموږ هېواد اداره کړي او سربېره د دې افغانستان د انتقالي اسلامي دولت هم چې د کابینې پکې جوړ شوی وي هغه ګرانو زده کوونکو د افغانستان د انتقالي اسلامي دولت وو چې دا ګرانو زده کوونکو اسلامي افغانستان چې وو دا د یو دولت انتقالي دولت یې جوړ کړ چې دا کله زموږ د هېواد کابینه ته ښکاره شو نو د هغې د تایید وړ وګرځېده سربېره د دې په دې موده کې چې دوی خپلې ستونزې حلولې لکه داسې کارونه چې ما تاسو ته ویلې نو په دې لویه جرګه کې دې مودې کې دوی د اساسي قانون ته هم پام و نو ځکه چې اساسي قانون تصویب شوی و نو دوی وغوښتل چې په دې موده کې باید د اساسي قانون نه هم دوی مرسته واخلي او هغه قانونونه چې د اساسي قانون پکې ځای شوي دي لکه د اساسي د قانون مادې هغه هم ورته درناوی وکړي او پکې ګټه واخلي نو سربېره د دا کارونه ولې وشو ګرانه زده کوونکو ځکه چې تر څو زموږ خلک بیا رغونې ته د هېواد بیا رغونې ته
پایل وکړي او زموږ هیواد بیرته په خپلو پښو ولاړ شي. نو ګرانو زده کوونکو، دا ډېر زموږ هیواد ته یو ګټور کار و چې زموږ خلکو یې ترسره کړل. نو همدارنګه یوه ګټه هم د هغوی څخه دا وه چې هر وګړي ته زموږ دولت کې یو جلا دنده ورکړل شوه تر څو هغوی په دندو کې مصروف شي. نو ګرانو زده کوونکو، دا هم د داسې لویې جرګې یو ګټه وه چې زموږ هیوادوال یې د بیکاري د فقر څخه وژغورل. نو ګرانو زده کوونکو، دا هم ډیره ګټوره وه او زموږ هیواد یې د بیا رغونې په لور بیرته بوته او پرمختګ وکړ. چې ګرانو زده کوونکو، په نورو لوستنو کې به موږ تاسو سره یو ځای د افغانستان د بیا رغونې په هکله هم معلومات درکړو. نو دا زموږ نننی لوست، په دې هیله چې په ښه توګه مو زده کړی اوسي. تاسو د بیړنۍ لویې جرګې تصویر په کتاب کې هم ګورئ چې دلته 1500 تنه خلک شمولیت لري. نو کورنۍ دنده مو همدا ده، دلته تاسو نه درې پوښتنې شوي دي، تاسو دته په اسانۍ سره ځواب ورکولی شئ، ځکه چې موږ سره مو یو ځای لوست ولوسته. نو ګرانو زده کوونکو، که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ، چینل مو سبسکرایب، ویډیوګانې مو لایک کړئ. د پیشنهاد، انتقاد یا کمنټ لپاره موږ سره کولی شئ د کمنټونو کې شریک کړئ. تاسو الله پاک ته سپارم. د الله په امان. ښه وخت ولرئ.